په افغانستان کې فقر لوږه او بیکاری اسلامي امارت ته په میراث پاتې ده. افغانان بیچاره خلق دي او ډېری له شدید فقر سره مخ دي. اسلامي امارت لدی په دې سره د مبارزې لپاره خپل پروګرامونه لري، خو په لنډمهاله کې موږ بشري مرستو ته اړتیا لرو. کولرو چې نړیوالې کمپنۍ او شرکتونه په افغانستان کې پانګونه وکړي، په دې برخه کې لویه ستونزه د افغانستان پر بانکي سیستم محدودیتونه او د افغانستان پانګې کنګلېدل دي. هیله من یو چې د دوحې د ناستې په دوام په دې برخه کې کوټلي ګامونه واخیستل شي او د افغانانو ژوند له دې ډېر له ګواښ سره مخ نه شي. اسلامي امارت په تیرو دریو کالو کې له نشه یي توکو سره د پام وړ مبارزه کړې ده. دا مهال په افغانستان کې د نشه یي توکو کر، تولید او قاچاق صفر ته نږدې شوی. هغه سیمو کې چې کوکنار کرل شوي وو اړول شوي دي او هیچ چاته د نشه یي توکو د تولید او قاچاق اجازه نشته. په پای کې یو ځل بیا ټولو هیوادونو ته ډاډ ورکوو چې اسلامي امارت د مثبتو اړیکو او تعامل غوښتونکی دی. موږ کولی شو چې په ګډه بحثونه ولرو او په شته سوء تفاهماتو خبرې وکړو.